إِيلَافِ قُرَيْشٍ إِيلَافِهِمْ رِحْلَةَ الشِّتَاءِ وَالصَّيْفِ فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذِي أَطْعَمَهُم مِّن جُوعٍ وَآمَنَهُم مِّنْ خَوْفٍ صدق اللہ العظیم. اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تیروی خو جوندن ځان د پاره هر څوک تیروی خو جوندن ځان د پاره هر څوک جون هغه دی چې د بل خدمت کې ډیر شي. امینوالو راغلم په خپل کلی میخبن کې کوس فالټا او کم مسجد زکریا دی اسپیتال سره نږدې مسجد زکریا تعمیر دی پاغې کې ولاړې ما د هغه مشرانو نه متبوسونو کو په جماعت کې سکارونو ضرورت دی پاغې به مونږ رڼا چو د کمیټه ودې مشرقي د هغو نه متبوسونو کو چې جماعت کې د سیزونو ضرورت دی کم کم کار کول پکار دی د هغو نه متبوسونو کو چېرته مزه مونږ سره زمانم خو محمد عمران دی او دا زکریا مسجد زمونږ د محلی جماعت دی نو شباحت بھائی ماشاء اللہ ماں تاسو مخکې یو خبره کړې و تاسو د بنډې جماعت ته راغلی وای د مدرسې ته نو تاسو په وساتت باندې دا کسان مونږ لروخته مونږ ستاسو ډېر شکریہ ادا کوو او مونږ د ریپی الله بھائی سره میلاو شو هغه زمونږ د جماعت چې کم کریکس دی یا مطلب دا چې د گرمۍ د لاسه مونږ ته سه ایشي یا دغه ضرورت چې و د ریکولرو نو د سره زمونږ خبرې وشوې نو الحمد للہ دوی چې پس تاسو سب مشاورات وکړه مشرانو سره او کومه جرګه تاسو وکړه نو چې تاسو کم شي ضرورت نو هغه به انشاءالله مونږ تاسو له جمعه ته راوړو او انشاءالله د دوی به د ثواب به دوی ته ملويږي او تاسو په کم کاری خیر کې رپی الله بھائی نو انشاءالله الله دې تاسو ژوندی لري او پاک دې تاسو دا او د ټولو قلدروالو بایګانو سره د شپهدو دا کارونه واخلیږي ډیر مننه تر سیمه سره ولړلې د جمعه مشهري کې دا غره تاسو کو چې دوی د عوام ته بسم الله الرحمن الرحیم دا زمونږ د مسجد زکریا په نوم باندې جماعت دی دا محله محله کوشخوړ دی کې تقریبا 25 کال وشو چې موږ دا کړی دی خو کارونه پکې زیات دي د دې لاندې فرش چې کم دی هغه هم داسې دغه نه دی اوار نه دی موږ څه کانکریټ کړی دی د دې علاوه دا چې کم دی په غټ حال باندې مشهور دی غټ حال دی او صحن د دې سره چونکې لږ کم دی نو موږ دا غواړو چې په دې کې ګرمي ډیره زیاته وي په حال کې ګرمي ډیره زیاته وي نو کارونه خو پکې ډیر زیات دي خو موږ وایي چیرې تاسو مناسب په دې کې داسې کار وشي چې هغه ټول محل پہ خوشحالی موږ تاسو دواګانی کوو او الله پاک دې تاسو له دې بری درکی او د دې خدای پاک دې تاسو له دې اجر درکی او نو بس دا زمګه سو خبرې دي او علم خوشاله کا دین علاوه تاسو کرک یاد کچ بده کې زمګه معنی کرک سی خلک منځند تکلیف ته ګرمۍ نه د پکو تکلیف ته دا کنه نو د دین علاوه په جمعه کې دي سکار سی چې هغه د عوام په نظر کې نه او تاسو په نظر کې او عوام ته پېښ کړي بس دا کار دی چې یاره ګرمۍ پکې ډیره ده نو خیر ده کبیل فرض کوم ته ای سی ولي ګم خده او پدې جمعات کې دنه کبیر فرض کا ماربل ماربل سیستم وشي نو دا جمعات به زمګه نورم ان شاء الله چې دغه محل زمګه شکر دی خدای ډیره دا او خلکو ته ډیر منظر راځي دلته کې خدای جرازګم نه زیدا ملمانه راشي نو هغه دلته کې راځي نو آیا د وبو سیستم نه وبو تکلیف شته نشته دی ورجی ولې نه مونږ پاسه د غرنو برا وستي وي دلته کویان زمونږ ته وچوله کم خیال کړی نو بارونه نشته نو کدا وبو سسٹم خو خیر کیږي په قلا رزق چې مونږه کا مطالبات او مدا خو ډیر جاتی کم زمونږ سره دل کې الحمدلله د محله کې زمونږ سره قاریان صاحبان هم دي او مونږ چې یار زمونږ په جمعات سره چا دی ورته هم توشي زکه چې دل کې د زنانو د پاره مونږ چې مدرسه کولاو کو د خیر سره زمونږ سره مولانا چې دل تشتي د بی کور ولم دي الله دې ور جون ورکی نو مونږ چې دا به کیږي د خیر زړه ته برته دا رفیع الله بای ان شاء الله سات پسات مونږ خبرو د خیر سات کو سات باندې خو په دې جمعه کې مختلف قسمه کرک دي مونږ په دې کې د غنه دې کړه دا د خالي صرف اټ کور شوی دی پاګه باندې مونږ کارپیټ کړه دی نو ما خو بي تا غ دغه خو کرک مکس او خا دې اوس په بي په خپل موینی نو مونږ ان شاء الله مونږ چې د بي دا کار مولا خپه زړه سره د خیر سره دا دغه کې پیل خو ان شاء الله ګرمي لري بشي کنه زکه چې دا کولر مې راشي زمونږ دلته جنازګاه الحمدلله مخکې به دا خلک راتو دا خول به سپاو د خلکو بدل ته کې ځان تیار کو دی جنازګا ته د ما جنازې ته به ځان تیار کو بیا به لاړل وي نو هغه وبخ وسو خراب شوي هغې نه علاوه دلته به مونځ وشي که د ماسپخین مونځ یي که مازیګر مونځ هغه جنازې ته خلک ځان تیار کړي دلته او هغه دیز نه روان شي او ډېر په ښه طریقه سره لږ ریک شي جنازه وکړي بیا دیز نه ځي څه تاسو را تاسو لرئ د مشران باره کې د جماعت باره کې د جماعت باره کې دا دغه د مشرات چې زو د جماعت په خپل رااله ما
مونږ چې کم خلک پڼنه دیږي نو غوی دا الاول وینا کړی دا چې هر جمعه ته په خپل ځای او هغه وګوري دا غي دوست تاسو ته دوه کلر ضرورت ته دا بدل انشاء الله زو اب تک راوړم دلته بیرته لګوم زو په 25 تاریخ باندې چې کم زمما په خپل باندې بیګا پلیټ غوسه پاتې شم د سعودي عرب لا نو زبر جمعې پر ورځ باندې خیر زم او تاسو ته ارسل د برابر را رسی او لګي با او کم خلک چې زمون سره په دې هیر کې دي نو وی ډیر شکریا ادا کوم بل دا کم ته چراغلی ستام ډیر شکریا ادا کوم چې دومره راغلی زمون دې ارزګونو ته ښکارا کو او را لې دا میډیم د دې لپاره نه کوم دې مشهور شو او داسې خلک پکې مشته چې انسان دې کنه چا پړک یو ول وسرازي دې چا پړک بل ول وسرازي خو مونږ ارسه په الله پرې هدي مونږ چې ارسړی ته داسې دغه وشي چې دا دین کار شروع کی او لور پات دنیا د مر ژوند اس پته نه لګي او دې کې دا ماربل کار چې کم دی چې دا بدل پکې انشاء الله کو چې سمره زمو وسی اب د سره کو او انشاء الله د ژوند سوال په کار دی دور بدل زو ار سکون باقی دا چې ار ټیم چې تاسو سر کلې دې چې ار ټیم ما ته ویل شه بي تبي الله به تاسو او د وسی به ز ډیر جات مشکوري ما چې تاسو په دې لند تم وخت زمونږ د مسجد ترالی او مونږ لم دغه د خلا جوړه کړې جمعه د چان الله پاک هر څه دی دا الله دیو کې چیرې چاندا کورونه والی نو زه تاسو بیا یو پیر ډیر شکریا د کومه د دې پوره مخلي ترپا د ټول قوم د ترپا او خاص کر د شپاحت بای چې دې مونږ ته په دې شیشه باندې دا کاری خیر د کورونه رسید د ډیر غټ دغه دی خدمات دی په دې پوره علاقه باندې نو الله دې کامیاب کی او ان شاء الله د سر بونګ سنگ په سنگ باندې دا ډیر یو جذبې ولا لکه د خیر سره ستاسو دا کارونه به ان شاء الله به په مخ په وړاندې دیوړي د خیر سره په شیشه په ذریعہ باندې د خیر سره نو الله تاسو کامیاب کیږي او ډیر مننه دا وکیت کی او د ټول عالم لپاره دا وکی چې الله تعالی دې ټول دغه جذبې اور کی چې زموږ جمعتون کې په مدرسو کې کارونه کې چې زموږ د مال او حال ژوند کې کم نه دا قیمتي شي په دې دنیا دا څو کې بسل کې څو څو چې الله په لار کې ولې کې دا زموږ کم شي کار دې ډیر بدلی ور کې دنیا او آخرت کې زموږ سره دوی د بدلو هیڅ نشته دی خو مونږ دعا کوو د الله نه چې الله رب العالمین دوی ته په دنیا کې خوشحالي ورکړي دوی د الله په خپل اولاد باندې خوشحاله کړي دومره محنت کوي او د جماعتونو د مدرسو د هغې چې کوم دی یو په دې لحاظ سره چې بھائی مونږ مسلمانان یو او دا یو زموږ دینی فریضه ده او دینی کارونه دي چې په دې سره خلکو ته چې مانځه ته راځي لږ سهولت دي نو الله دوی له بدلې ورکړي او د دنیا او آخرت